آیا د زکات د مال نه یو بیمار له دوایانې اغستی شي او هغه له پرې اپریشن کولی شي او که نه؟ الجواب، د زکات چې الله لازم کړی دی د طاقت په خاوندانو باندې چې هغوی وس او طاقت دي، د هغې ډېرې فایدې دي. یو فایده هغه الله ذکر کړې ده چې د یو فقیر او د یو مسکین حاجت پرې پوره شي، انما الصدقات للفقراء والمساکین. هغه بیمار چې د هغه سره دومره مال نشته چې هغه بې خپل علاج وکړي، دا خو واضح چې دا فقیر او غریب دی. نو دویمه، دا غریب دا چې کوم بیمار دی، دی په دې ټیم کې معلوم نشي ګټلی چې بیا پې د علاج وکړي، ځکه چې هلته هغه پخپله بیمار دی او د مخکې نه ورسره دومره څه نشته چې دی پې علاج وکړي. نو اوس که ورته ته دا وې چې صحیح ده، تا سره خو څه نشتې، خو منډه ووه ځان لی پیدا که کنه، نو هلته هغه بیمار دی، هغه د منډې والو لایق هم نه دی چې هغه منډه ووه. نو دی دغه غریبانانو کې راځي چې دوی له ته زکات ورکولی شي. ښه، خو دلته بله مسله ده. اصل دا دی چې ته به دا زکات چا له ورکې؟ هسپتال له غریب له. دا زکات به ته وړې د فقیر او مسکین له به یې ورکې، بیا چې د هغه څنګ خوښه د هغه کولی شي. صحیح ده که نه ده؟ خو دلته دا رور سوال کوي، وایي چې زه پې د هغه اپریشن کوم، زه پې ورته دوایانې علمه، حالانکه شریعت دا وایي چې ته دا زکات راواله، غریب له به یې ورکې په خپله یا د چا په واسطه چې هغه ته ورسي، بیا د ده مرضي ده چې دی هر څه کوي کولی شي. دا اصل دی. خو دوه حالات د دې نه استثنایي کیدای شي. یوه ده، ته هسپتال ته ورلی، دا بیمار داخل شوی دی په هسپتال کې، یا علاج کیږي یا لا شوی نه دی، خو دی پروت دی هلته، د پیسو د لاسه خبره پاتې ده. او ته هلته ته پوسه کوې چې په ده باندې څو پیسې لګي، او دا ټولې پیسې ته په یو ځای هلته ورکړي، لکه دا چې تا دې غریب له ورکړي، چې دا د دې غریب پیسې شوې زما له طرف نه، د دې علاج شروع شو. یا داسې وکړي لکه اوس دا سړی بیمار دی، په هسپتال کې پروت دی یا کور کې پروت دی، د هغه دا اوس نه کېږي چې ځان له دوایانې راوړي او نه هغه په دوایانو پوهېږي. یا تا ته پته ده که زه دله پیسې ورکمه، نو دې دومره ښه تصرف په دې پیسو کې نشي کولی، او کیدای شي دا پیسې د ده نه ګډې وړې شي. نو دغه ټیم کې ته دله دا خدمت کولی شي چې په دې ورته دوایانې والي او په دې ورته علاج وکړي. دا دو حالات به استثنایی. والله اعلم.